د موبایل په مرسته به دغه ډول ریالستیک 3D ویډیو څنګه ایډیټ کوو. تاسو لومړی دا ویډیو وګورئ. ګرانو ملګرو، د موبایل په سکرین چې تاسو ته کومه ویډیو ښکاري دا د کپکټ په مرسته ډېر په اسانۍ سره جوړه شوې ده. که چیرې تاسې هم غواړئ همدا ډول د ویډیو یو پارټ ایډیټ کړئ نو دا ویډیو ستاسو دپاره ده. طریقه درښیم خو له هغې څخه وړاندې له ټولو ملګرو دا هیله کوو چې دې ویډیو ته یو لایک ورکړئ. که په چینل کې نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ. راځو ګرانو ملګرو د ویډیو په طرف وخت مو نه نیسم. نو ګرانو ملګرو، هغې دپاره راشئ پر خپل موبایل کې د کپکټ اپلیکیشن را خلاص کړئ. په نیو پراجکټ باندې کلیک واخلئ. دلته تاسو یو تصویر انتخاب کړئ د ویډیو بیکګراوند دپاره. په اډ باندې کلیک واخلئ، دا به انتخاب سي او پر همدې ډول د دې سایز لږ ذره زیات کړئ. هغه چې تاسو غواړئ یوه ویډیو جوړه کړئ دومره سایز ورکړئ. له دې نه وروسته په دې اډ اوورلی باندې کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو، اوورلی اپشن ته راسئ، په اډ باندې کلیک واخلئ. هغه تصویر تاسو انتخاب کړئ کوم نه چې تاسو غواړئ ویډیو جوړه کړئ په 3D ډول. پر همدې ډول راسئ ټرانسفارم اپشن ته. ګرانو ملګرو، دا کلیک کړئ. ریسیز اپشن باندې کلیک واخلئ. د دې تصویر هغه اضافي برخې تاسو ډیلیټ کړئ تر څو دلته رانسي. کراپ یې کړئ. ګرانو ملګرو، پر همدې ډول د دې سایز جوړ او برابر کړئ. سو راشئ انیمیشن اپشن کلیک کړئ او دلته به تاسو دا اپشن کلیک کړئ کامبو. پر دې ځای کې 3 ډوله 3D انیمیشن شتون لري. موبایل سمارټ انیمیشن. که چیرې تاسو پر همدې باندې کلیک واخلئ ستاسو تصویر به دغه ډول انیمیشن ترلاسه کړي او پر دې ډول باندې به راشي. کولی شئ د دې اپشن سایز زیات یا کم کړئ د وخت اندازه تر څو دا لا ښه او غوره راشي. کوم سایز چې تاسو ته ښه ښکاري همغه انتخاب کړئ. د همدې سربیره کولی شئ په بره سرچ برخه کې ولیکئ موبایل انیمیشن. تاسو ته به 3 غوره 3D انیمیشن مخته راځي او هر یو چې بیا ستاسو د خوښې وړ و همغه خپل موبایل فریم انتخاب کړئ. دا د همدې تصویر انیمیشن سو. د دې سربیره که چیرې غواړئ تاسو یو ویډیو ته همدا ډول انیمیشن ورکړئ هغه ډیر زبردست او ډیر ښه راځي. اوس زه راځم همدا تصویر ډیلیټ کوم او پر ځای یوه ویډیو اډ کوم. که چیرې تاسو تصویر ډیلیټ کړئ راځو په دې ډیلیټ اپشن باندې کلیک اخلو. ملګرو، پر همدې ډول یو ځل بیا په اډ اوورلی اپشن باندې کلیک اخلو او دا ځل زه ویډیو انتخابوم. یو ځل بیا انیمیشن برخې ته راځو، کامبو انیمیشن انتخابو او دا سمارټ فون انیمیشن انتخابوم. له دې نه وروسته د دې سایز 10 یا 15 ثانیې انتخاب کړئ. اوس تاسو یو ځل دا ویډیو وګورئ. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی شئ چې څومره ښه او لوکس انیمیشن همدې ویډیو ترلاسه کړ. کولی شئ دا د کپکټ په مرسته ډېر په اسانۍ سره جوړ او ډیزین کړئ. اوس ډېر ملګري دا پوښتنه کوي چې موږ پر کپکټ کې لیکل نشو کولی او یا هم کپکټ کې پښتو لیکل نه ترسره کیږي. که چیرې تاسې همدا ستونزه لرئ نو اړوند کامنټ وکړئ تر څو راتلونکي ویډیو د همدې د حل په باره کې جوړه کړو. که چیرې پر دې ویډیو زیات کامنټس راغله نو زه انشاءالله راتلونکي ویډیو پرې جوړوم. ملاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې. الله مو مل شه.